السلام علیکم کرانو دوستانو امید هم ستور برای غجور استیمر گرو پنین ویدیو که بزده تاستا دی افغانستان محمد نبی پا حق لبانی یو دیر مهم خبر در کما سه محمد نبی حالان که داغا فیصله خوی نده کرده یعنی سل پسلو که داغا فیصله نده کرده و داغا سه دیر زیاد رپورتون را روان دی سه محمد نبی غواری داغا پانزوس او ریز لو بنام ریتایمنت واخلی تیس لو بنا خوی اول نده ریتایمنت اخیستله خوز غواری سه پانزوس او ریز لو بنام ریتایمنت واخلی او اخپس زی یو زوان لو افغاری تا پریگ دی دی وای سه زو غارم صرف افغانستان تا پشر او ریز لو بکی لو بتر سرکم او بل کتاسو کوری دی افغانستان یعنی او لو افغاری ټول عمر کرکټ هم نسي کولی دی په دې باندې ښه پوهیږي چې اوس دې ما یعنی کرکټ په ختمېدو ده ځکه تاسو وګورئ بیګ بیش لیګ کې مې یعنی بیخي فارم کې نه وه اته لوبه ده ترسره کړلې په یو لوبه کې هم دنه رنزونه ونه شول او بولنګ کې هم دومره خاص بولنګ یې ترسره نه کړه اخر خو هغه میربن رینګرز ټیم سې کومو بیخي لوبډلې نه وباسه نو اوس هم دی پوهیږي په ځان باندې یعنی د مخکې نه میلې ورسې کله ماته داسې ښکاره سي زه په ملي ټیم باندې بوجم نو زه به خپله کرکټ نه ریټایرمنټ واخلم خیر و سپوره خوی سل پا سلو که داغا فیصله نده کرده و داغا سی امکان لری سی داغا راتلون که افتا که دی سی دی پانزوس او دی زلو بنا ریتایمنت واخلی بیام دی وای سی زم مشوره که اومد داغا ملی تیم لوب غارو سره یا نور نزدی مرگر و سره زم مشوره که اومد یا اغوی پا مشوره بانی با بیا زمخ که زمان نو دا خبره خو واضحه ده سی دی با پانزوس او دی زلو بنا ریتایمنت اخلی زکه دیم پویگی سی زدوم را زیاد کرکت هم نسم کوله دی ما عمر یعنی عمر تیری دو سره یا لوب غار بیا غا پخانه مزنی یعنی دی هر یو لوبغاړی یو وخت دی که نه نو د اصغر افغان ګوره وخت و یو ټایم کې همدغسې نوراري زدران دوی دولت زدران دوی سمیع الله شینواري د دوی یو وخت و د دوی وخت تیر سوی ده اوس دغه وخت راغلی ده چې دغه ځوانان را مخته کی ځکه تاسو وګورئ په نړیواله سطحه باندې هر یو لوبډله که موږ وګورو ټول همدغه ځوانان را مخکې کوي نو دوی پوهیږي نو د افغانستان لپاره هم همدغه بعضې یو نیم لوبغاړی ده دویم باید یعنی ریټایرمنټ واخلي خپل ځین ځوان لوبغاړی ته پرېږدي نو د ما په نظر باندې محمد نبی سې کومه فیصله کوي راتلونکي وخت کې به کېدی سي دی دغه فیصله وکړي سې پنځوس اوریز لوبو نه به ریټایرمنټ واخلي او صرف به د افغانستان لپاره شل اوریز لوبې ترسره کړي او بل دغه خبره هم داسې په همدغه کال کې د افغانستان لوبې هم ډېرې زیاتې دي شل اوریز لوبې هم دي شل اوریز ورلډ کپ هم ده لیګونه هم ډېر زیات دي نو دی وایي دغه آخر وخت ده زه یعنی ملي ټیم په ځای باندې که لیګونو کې زیات ولوبېږم ځکه د ما کرکټ به یو کال یا یو نیم کال به زیات نه زیات ما کرکټ پاتې یم دغه لیګونو کې به یعنی پیسې به هم زه ترلاسه کړم او لیګونو کې به هم ولوبېږم نو هغې نه وروسته به زه هر ډول کرکټ نه ریټایرمنټ واخلم خیر بیګ بیش خو تاسو وکتئ د ده فارم بیخي خراب نو بل کال ته هم د ما په نظر باندې مشکله ده که دی چېرته په بیګ بیش لیګ کې واخیستل سي او دغه په آی پی ایل کې هم د ده امکانات کم دي د اخیستلو امکانات د محمد نبی هم کم دي نو ګورو دغه نور لیګونه دی وایي سي سریلانکا لیګ یا ټی ټوینټي پلس یا د کاونټي کرکټ یا ویسټ انډیز لیګ کیریبین پریمیر لیګ بنګلادیش پریمیر لیګ دغسې لیګونو کې دی وایي سي دغه یو کال یا یو نیم کال مې کرکټ پاتې ده همدغسې لیګونو کې لوبه ترسره کړمه خیر فیصله خو یې نه ده اخیستلې فلحال خو ډېر مضبوطه رپورټونه را روان دي سي محمد نبی غواړي پنځوس اوریزو لوبو نه هم ریټایرمنټ واخلي خپل نظر هم لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی سئ او د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ او نور ښه وخت ولرئ الله پامان.